اجاز گجر ور پسی جاڑی نو شوکت علی هم دغه مخ کی تو یوینا دغم کاغذ دغم قلم دینو دغم مضمون زم خوزوال در تلکما غمونو زی گریوان می پریک دینو نور د برداشت طاقت می نشت زړه می چوینا د غم نډک مرسی دنو محمد طارق چې د فانی دنیا نزینا په جدای اخر جدا شوینو واړه بچی بدی هر وخت یاد وینا لاړې په وګد سفر لاړینو زم خوزوال بدی دعا کی یادوما محمد طارق د دنیا تلے دے ما سنا رحمان بسی د غم شیر ویلے دے دا فانی جہان ډیرو قدرمندو مینوالو اوریدونکو دا ډیره غمجنه مرثیه په یاد د ډیر ګران محترم استاد محمد طارق صاحب په आवाज د ډیر ګران او قدردان ناتخوان ثنا الرحمن سواتی چې کلام د حسین محوزوال فرمایش کوونکی ملګری دی اجاز بغلیلا او شوکت دمبرا ترتیب کوونکی دی امین یوسف زئی د هوم سټوډیو پروډکشن سوات لخوا وړاندې کیږي د رابطې نمبر یاد لرئ 0346 9414 470 د ناتخوان ثنا الرحمن د رابطې نمبر دی 0345 399 5753 محمد طارق زید دنیا نام محمد طارق زید دنیا نا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا پورن کی دے د کلالیو چیوسی دو دغلتا پورن کی دے د کلالیو چیوسی دو دغلتا کڑکی کی سکول د پرام ریو حال چالی دو دغلتا سکول کی استازو د پخوانا سکول کی استازو د پخوانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا او تاج ملکی نم د پلار چې معلومی گراتا او تاج ملکی نم د پلار چې معلومی گراتا اوش پک زامن د پشمار اوسرا یادی گراتا پہر چاگران وی طارق خانا پہر چاگران وی طارق خانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا محمد طارق زید دنیا نام محمد طارق زید دنیا نا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا لومان سیری تپ غرض د خپل ملګری سرا لومان سیری تپ غرض د خپل ملګری سرا 28 تاریخ د منګل ورځو محبوب خاغلی سرا میاش دروجی وقدر دانا میاش دروجی وقدر دانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا شدا پرن روان اجل می ولے ناگہانا محمد طارق زید دنیا نام
محمد طارق زید دنیا نا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا د ماسپخین مونځي ادا کړو زیروانیږي کنا د ماسپخین مونځي ادا کو زیروانیږي کنا مرګي خو ډیر خلک فنا کړو چې سبکیږي کنا سٹارټ موټر سایکل کړو چوهانا سٹارټ موټر سایکل کړو چوهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا افطاری وکړه په خشانه 75 پلین ملګرو افطاری وکړه په خشانه 75 پلین ملګرو بیا د دې ځای شو روانه په دغه ټیم ملګرو زید رنگ سات لد دنیا نام زید رنگ سات لد دنیا نا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا محمد طارق زید دنیا نا محمد طارق زید دنیا نا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا حالته وکړو اکسیډنټ ډېر سخت ساتو کنا حالته وکړو اکسیډنټ ډېر سخت ساتو کنا روسته سلګي د ځن کدنا جوړ سم قیامتو کنا روسته سلګي د ځن کدنا جوړ سم قیامتو کنا خفا په مرګ دي شوم بشانا خفا په مرګ دي شوم بشانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا ستاد تابوت نرا تاویږي ټول ماشومان پچغو ستاد تابوت نرا تاویږي ټول ماشومان پچغو حسن مخوزوال در نه خبرېږي هم دي دوستان پچغو هر څوک جړېږي د خفګانا هر څوک جړېږي د خفګانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا محمد طارق زید دنیا نا محمد طارق زید دنیا نا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا شوید پورن روان اجل نیولې ناګهانا